برکت برکت برکت. ویم ډیر خزیره دی. شکر الحمدلله یا الله. هر فرعون له موسی پیدا کیږي. ویم چې هر جنگ سالاران، ټوپک سالاران، زورواکي، غصبګر طالبانو ته تسلیمیږي، طالبان نیسي، افغانان ورنو اختر پې کوئ، اتڼونه پې واچوئ، ځکه 20 کاله د دې د ملت وینې دې وسکلي. زما ویډیوګان یا داسې نور زما لایفونه پراته دي. ما به همدا خبره کوله چې د دې نظام دشمنان طالبان نه دي. د طالبانو په خاطر دا خبره نه کوم، خپل ملي بیرغ مې شاته لګولې. ما به ویل چې دشمنان همدغه زورواکي، همدغه ټوپک سالاران دي، همدغه د حکومت کې دننه کړی دي. نن تاسې ته معلومات وشي زما خبره دروغ نه وه. افغانانو ورونو دا هغه فرعونان دي چې دا وطن کله په عیسای خرڅوي، کله په ایران خرڅوي، کله په 50 ملکونو باندې خرڅوي. نن په الله تعالی راوستي د دې په درد، د دې په بربادۍ باندې موږ او افغان خوشحالیږو، او د ټولو افغانانو کې دې زړه چولی دی. افغانانو ورونو دا هغه خلک دي چې زه رئیس جمهور نه منم، دا ولایت زما دی، دا وزارت زما دی، د افغانستان ملي بیرغ نه منم. هر یو ځان ته یو فرعون. نن د دې نه د فرعونانو نه محالونه پاتې کېږي. نو افغانانو ورونو موږ د خپلو خلکو سره یو، موږ بیا هم د خپل نظام د خپل حکومت سره یو. خو خبره دا ده چې د دې ټوپک سالارانو، د دې جنګ سالارانو دا حکومت نن دومره کمزوری کړو چې نن دې حال ته دا حکومت راورسو. ولاکې دا حکومت نه طالب کمزوری کړی، ولاکې نه د امریکې کمزوری کړی، او امریکې پې دا کارونه وکړه ځکه چې امریکایانو دې ته ډېر چانس ورکړ یوروپیانو چې سم شئ، اصلاح شئ، د سړي بچي شئ، انسانان ځانه جوړ کړئ. خو دې نه اصلاح کېده. نن یې پرې راوسته. وګوره چې څه حال دی. رب العالمین هم د دې نه بدتر کا. خدای رب العالمین دې تاسې ټول مردار کړي، ځکه تاسې د افغانانو د دې ملت پیسې تاسې ته به چې څوک وزارت ته درلو، تاسې وزارتونه موږ لیدلي چې تاسې به څه کوم سلوک کوم د افغانانو سره، د خپل ولس سره. نن تاسو سره ولس نه دی ولاړ. زه د افغانانو وینو، زه د ثبوت دا خبره کوم. 2 جمعې مخکې زه خبر شویم په ګمرک کې 10 لکه دغه به خرچه راتله مصرف په یو کانټینر باندې. د دې حکومت کې بعضې کړۍ به د هغې محصول یا د بل په نوم باندې بیا هغه دغه اخېسته. هغه چې طالبان کېناسته په هغې 80,000 روپۍ راتلي. 80,000 روپۍ ته طالبانو اخېستي. 10 لکو ته ګوره او 80,000 ته ګوره، یعنې 9 لکه او 13,000 روپۍ به د شخصي خپلو جیبونو ته والي. نو شکر الحمدلله ستاسې په بربادۍ، ستاسې چې دا محلونه لیلام کېږي یا د منځه ځي، موږ پې بلکل خوشحاله یو. زنده باد افغانان، زنده باد، زنده باد ټول افغانان. موږ د ولس سره یو. زنده باد د رمضان بشر دوست په شان چې هزاره دی، هغه شان دی افغانان چې وطن ته خپلو خلکو ته ژمن سړی دی. دغه شان دي خلک به سپورټ کوي. افغانانو ورونو مرګ په خاینینو، مرګ په زورواکو رب العالمین بدترین دوزخ نصیب کا. ځکه چې ستاسې د لاسه زموږ نن دا حال دی، ستاسې د لاسه زموږ میندې خویندې وکړې دي. دا اوس چې په کابل کې دا میندې خویندې په دې سړکونو پرتې دي، وکړئ ورسره کومک که نه بې غیرتو. او انشاءالله زه به ورته کمپین کوم، دغه خلکو سره به دا کومک کوو، دغه خپلو افغانانو سره.